समझते क्यों नहीं कि अगर मैं तुम्हारे साथ 2 मिनट और रही तो क्या नैना, मुझे तुमसे प्यार हो जाएगा। तो करना, परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से, ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर। ये लगा तैयारी नु इंतजार दशक वे हाजिर यम स्टार सुपर हिट मत कियो फिर व्याप नवी मीम्स ओ पोस्मा नी रिएक्शन सर सो लेट्स बिगिन। ये लगा दिल खु मजबूत रशीद पकार दे दस मामूली सड़े ने मा गाजी रशीद खान मा काश خدا رشید ضرورت ہے او دخو مضبوط رشید او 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 مضبوط رشید او پر چوت دا زمون چې کوم نه د پختو فلمونه دی خزور ته وی چې کاش ته شهید شو وین نن بزته شهید د خزی په نوم یادې دم هغه ورته په جواب کی وی چې خزه په شهید سکی خزی ته د محمد مضبوط رشید ضرورتي بهن چود مال دا زمونږ د پختو فلم انډستری ته چې پاغي کې کوم نه کلی عام لګیا دی ور سره اشاره هم کی یار ډیر د کوچ آرام دی بهرحال میم ډیر زیات مزیدار میم مونږ سره طوفان میم ور شیر کو ډیر مزه وکړي زبردست یا نیکسټ میم او سی یار ما په دې چینل باندې داسې ډېر مختلف قسم میمز وکتل چې د هغې په وجه باندې اوس ما ته د زیاتر میمرانو د را روانې آیډیا هم په دې چې دې ټایم کې دې دا آیډیا یوز کړي بهرحال ډېر زبردست میم بای بنیر میم پوسټنګ ډېره مزه وکړي زبردست یا نیکسټ میم پیریان ماماګانو لږ خو گزاره کوي کنه اوکې دا سری وي کپڑا یې تینه وغورځولو یو بیره تاسو بیا وګورئ د پاسه پې هغه کمبل پرته وه هغه یې تینه لرې کړه اوکې اوهو ایسے کی اور سر ہاں کیا آ رہا تھا کہ نا صحیح نہ کر ورګری چې بدی میم باندې نه پوجي نو دی کې چې کم دی یو کس په بیډ باندې ملاس ته سوک دینه چې کم دی کمبل لا کاږي او دغه ټیم کې چې په بیډ باندې کم کس الټا پروتی او خوب کی نو هغه په خپل کونه باندې دا سره باندې کې او چغي وال شروع کی یا ما په زندگی کې چې کم دی دا اوریدلو چې پریان په خلکو باندې کې نه خدا په فرست ټایم باندې چې کم دی ګورم چې پریان خلک د شپې غیومو هر حال تاسو هم کوشش کوي چې د شپې الټا مسم لې زګی نن زوا د پریان هم سه اعتبار نشدا بهر حال میم ډیر زیات مزیدار میم مون سره آی ډونټ نو مې بي برهان شیر کړو ډیر مزه زبردست یا نیکسٹ میم راشے اس ور لور کے جواب او بیٹ چور مال لپسٹک کا کلر بتا لپسٹک کا کلر بتا کہاں فوکس تھا تیرا میرے کو تو کلر پتا ہے میں تو اس کی سمائل اور اس کی لپسٹک ہی دیکھ رہا تھا کب سے تو کہاں دیکھ رہا تھا مجھے پتا ہے اب سالے فوکس ہونا گولز نہ کی سمجھ جاؤ یار سمجھ جاؤ گریٹ یار گریٹ یار نن سبا چې کوم دی داسې قسم میم ډېر زیات خلک خوښي خامخا یار ستا نظر به هغه طرف ته چې کوم دی زیات دي چې کوم طرف مطلب زیات اٹریکټیو دی مطلب مونږ لپسٹک طرف ته خیال نه تاسو هم داسې ما ته پته ده ما ته پته ده تاسو هم لپسٹک ته نه کتلو ځکه خو ما چې کوم دی تاسو ته مخکې هم دا ویلي دي او په دې ویډیو کې مې اردم دا ویلي دي چې بھائی فوکس آن یور گول یو ویل گیٹ مینی ہولز دا صرف تاسو ته وایم ځان ته نه بہرحال میم ډیر زیات مزیدار میم مونږ سره وای ایلین شیر کو ډیر مزه وکړي زبردست یا نیکسٹ میم دی ملګری لا پلاس کې خپلا ورکما اوکے په مطلب بتا تاسو پوښ شوی چې سیا دی کنا چې ملګری ل خپل مطلب آو زو او ملګری اوکے چې بلکا دا سدی دا بلا دا بلاګی دی ته بخوده لا غو بلا دا بلا او دا تاسو شي دا چې مرسیډیز یو موک ټرک دی ته وی ټرک
یار ما ته پته چې ممی ډیډی اور برګر ټایپ خلک به کوم نه پدی میم باندې نه پويږي حکم چې زمونږ په شان کوم نه مطلب دا چې پوجرو مجرو کې نه تینو غیب پتی سيزونو باندې خپويږي ځکه چې اوجرو مجرو کې کوم نه دا سي ګپ ډیر زیات نو آل تکم چې کوم نه مطلب چې دا حرکتو شنوال تک بیا یی لکه دا زدی ظالم ہر حال سونا ملگری جی بدی میم مان پوشنو ما تا پا کمنٹس کے دنو لکے چھ ما تا پتو لگی چھ تاسو کی سونا سونا خلق پوشو بارحال میم منگ سر پشتو میم پوسٹنگ شیئر کرو دیر مزے اوکڑے زبردست سیا نیکسٹ میم قائد اعظم انکل آن فائر بیگا سلور بجے اوکے دیوان اوکے یو خوب میں ہولی دو اوکے ابھی ہم بجا آئے گا نا بھیڑو قائد اعظم سے او سلام واچو اسپن خان السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ استا سر سے خبر ڈسکس کر واڑما اسپن خان ما تو یہ پر قربان کہ نہیں جی بس کہ نہ سو ہاں او خبر ادا لچے مائی چ دے بس ما سر سے خبر شیئر کی اوکے اسپن خان تا پتہ شتے ما وے نا ہاں تیرا ڈیر بڑوائی ہاں قائد اعظم جی صاحب یہ تب وہ جی ٹوم بم گریٹ میم دا قائد اعظم سے وہی دا خوب خبر ہے دا زنوے ما دا قائد اعظم سے چکم دے وی دا خوب خبر ہے نا کلے دا خبر لے قائد اعظم پر کڑے دا ہاں پا کلے ویل دی ہاں بیان ہوتا منت کو چ ڈوڑے تا پادشاہ جنا سے جا ڈوڑے بھوکری ہاں ڈوڑے ٹین دے اپ کولی ڈوڑے بدا باندھی اوپرم ہاں نو جنا سے ما تا دا خبر ہو کڑا گریٹ میم گریٹ آئیڈیا گریٹ کنٹینٹ ددی میم بارے کی چکم دے نور سے خبر ہی نہ کول واڑم خو چکل بے غیرت سڑی ل موبائل لا سول ور کی او بی عزت سڑی ل عزت ور کی نو غف ہم بیا داسی لبی کی سنگ چتا سودی ویڈیو کی او قتل بہرحال میم ڈیر زیاد مزیدار میم مون سر پلمونری آرٹری شیئر کرو پلمونری آرٹری ہو یار دا کم نوم دے پے پڑو کی نس آئی تھنک دی تے وی نوم دے یار ڈیر سا جی بچانا خیر بہرحال میم ڈیر زیاد مزیدار میم ڈیر مزہ او ڈیر زبردست سیا نیکسٹ میم ا ڈے بیفور میٹنگ یور بوائے فرینڈ او مائی گاڈ وال او بین چود مال یار حقیقت دے برو حقیقت دے برو تو بھی نور سے خبر ہی نہ کول واڑم بہرحال میم دے زیاد مزے دار میم منگ ذرا میم وڑ شیئر کرو ڈیر مزے کٹے زبردست سیا نیکسٹ میم فوکس آن یور ایم بہن چود مال او بہن چود مال اگر جنہیں چکم دے مطلب کتاب گوری سٹڈی کی اور سر آلکان چکم دے مطلب پر اسالو مانے نظر دے اوکے سمجھ رہے ہو ہاں سمجھ رہے ہو ہاں سمجھ رہے ہو نا پوشوا پیاری سمجھ او بہن چود مال سم طلاق تھا سو ٹول والا کانو تما پا مخ کی ریاکشن کے دا ویلی دی جی فوکس آن یور گول یو ویل گیٹ مینی ہولز بہرحال میم ڈیر زیاد مزے دار میم منگ سر حفظہ کی میم شیئر کرو ڈیر مزے کٹے زبردست سیا نیکسٹ میم اوکے بیبی ایک چڑھنے کا کمنٹ آیا اوکے سو کیوٹ بیبی سو کیوٹ بیبی اوکے بیبی ہاں تو میں بس اسے ایک کہنا چاہتی ہاں آئی ہیو ٹو بیبی اوکے بیبی او بہن چوت او بہن چوت مال او بہن چود مال چدا اچھا تری چکم دے بی بی وی نو تاغی زان لدو بی بی دی یار منگ لگان چکم دے پتی سیز بانی نا پوئی کچھ منگ پا سوشل میڈیا یا ریل لائف کی دا سے قسم جنے کے او بینو نو منگ تا اندازہ ہی نے لگی چی مطلب دا دی وہم بی بی زکا چی آپ اخپلا منگ تا بی بی لگی ہاو بہرحال میم دیر زیاد مزے دار میم منگ سارا ایم ٹی شیئر کو دیر مزے ہوئے کٹی زبردست یار نیکسٹ میم گلونا دس پرلی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اوکے سنگال دے گلونا دس پرلی اوکے دا رواجو کو دا
گیارہ بارہ تیرہ بادی دا خیرہ پیخور دا تاری اللہ راولی تاری اللہ راولی تاکی کما دالا کنا امان مندل کلا سلیما کی دیر ہو دا بس کما او دا شاید کمبائن شو دا سوکم پر سکی نئی صاحب ہے وہ بھیام پر کتا سو خیرہ کنا خیرہ کنا خیرہ روائی ډیر زیات کولی آئیڈیا یوز را دی میم د پاره او خاص کر اغي چې کوم خبره کین یونیک میمبر د خپل آئیڈیا په ذریعہ باندې اغي ته هغه جواب جوړ کړی دی چې یقینا هغه د مزینه خالی نه دی میم ډیر زیات مزیدار و او آئیڈیا هو آؤٹ سٹینڈنگ و میم موږ سره یونیک میمر شیر کړو ډیر مزه وکړي زبردست یا نیکسٹ میم هاي هاي وای عادت مینه دې سوکتلا سرانی ولې نشم اوکے عادت مینه دې سوکتلا سرانی ولې نشم پام مېن بدی جون کړی ته په خپل نه عادت بشي او سو خلاص نیولې کور ته بوزا ها عادت بشي او سو خلاص نیولې کور ته بوزا مونږ سم لو پرانی مونږ بپر کې راځي او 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 مان چود مال پورا شعر له میننګ بدل کړی دی جنه وای چې عادت مینه دې سوک د الله سره نیولې نشم په ما مین بدی جونګړې ته فخپل راځي اغه ټایم کې وته جونی بیا وای چې عادت پشي او اصول لاس نیولې خپل کور ته بوزم مون خو نو پر ان یو مونږ داز او به جود مال او به جود مال میم نیر زیاد مزیدار میم مونږ سره جون میمر یې کوټه مزه کوي زبردست یا نیکسٹ میم تو سمجھا کیا اوکے اوکے سر اشاری راوڑی دی چې دا سی ټاپ ټاپ ورته کی نو هغه څنګه نه کلر چینج کی اوکے او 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 چود مال اگر برادز ان لنگ مطلب سو بہرحال میم مونگ سر کم دے سیویج پیرنٹ شیر کوڈی رمز زبردست یا نیکسٹ میم یلا کا دا حسم شی دے تم ہے چود مال او بہن چود مال بربنڈا پرتا دا اپنا بنانے کا جنون نزویم نا فیروشا نا شایان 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 خدایا خودی پتی سوڑا بند داتا سکیری دی لائک یار خیر جس سے کم دے مزاق تے بہرحال مطلب زمونگ فیلنگز رہ یار دا لگے اکلے مطلب زمونگ ذہان جے کم دے بل طرف انہوں تو آگا ٹائم کے جے کم دے تو یوسف جان لگے چیزو ایم چننا نو فیروشا نا بہرحال آئیڈیا دیر زیادہ تو مزے دار ہوں میم ام مزا اکلے میم مونگ سرا شایان خان شیر کرو دیر مزے اکلے زبردست سیا نیکسٹ میم آہا ہا ہا او او بہن چود مال زبرس تو پھوا شما او بہن چود مال یار دا میم جی کم دے دا زیرے چی دی بانے اوپنلی خبری نشم گولے خو ما تا پتا رہا تاسو چی کم دے الٹرا پرو لیجنڈ یہ تاسو پتی میم مانے خام ہاں پوشوی ہے ما تا چی کم دے پکا میٹس کی ہوئے چی دی میم مطلب سو بہرحال میم دیر زیادہ مزیدار میم مونگ سر زینب میمن شیئر کرو دیر مزیو کری زبردست یا خیر کدی ویڈیو سر تاسو ته لک شانم خوندو مزه ملو شوی نو پلیز دا ویڈیو لایک چینل سبسکرائب او بیل نوٹیفیکیشن ګوري ضروری دی دا ځان ته ضرور ان کې What are you waiting for? Subscribe.